اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ہوں فضل وہاب سواتی، آپ کا بھائی، آپ کا دوست۔ سعودی عرب کے حوالے سے دو تین باتیں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ جیسا کہ سعودی حکومت نے کل سے اعلان کیا ہے اور اس اعلان میں ایک ہفتے کے لیے انہوں نے اپنے سارے فلائٹ انٹرنیشنل کینسل کی، تو اس حوالے سے میں چاہتا ہوں کہ آپ سب کو آگاہ کرو کہ مسئلہ کیا ہے۔ تو دوستو، ایک نیا وائرس آیا ہے برطانیہ میں۔ اس وائرس کی وجہ سے سعودی حکومت نے اپنے سارے بین الاقوامی فلائٹ کینسل کی ہے۔ ہمارے بہت سے لوگ دوست میسیجز کرتے ہیں، ٹیلی فون کرتے ہیں اور اس حوالے سے اپنے آپ کو آگاہ کرنا چاہتے ہیں۔ تو ان دوستوں کے لیے میں چاہتا ہوں کہ ایک ویڈیو میسیج ریکارڈ کرو تاکہ ان کو پتہ چلے کہ مسئلہ کیا ہے۔ تو دوستو، برطانیہ میں ایک نیا وائرس آیا ہے اور اس وائرس کی وجہ سے سعودی حکومت نے اپنے سارے بین الاقوامی فلائٹ کینسل کی ہے۔ ویزوں کے حوالے سے اتنا کہوں کہ آج بھی ویزوں پہ کام جاری تھا۔ کراچی ایمبیسی میں آج بھی نئے ویزے لگائے گئے تھے، تو ویزوں کی کوئی ٹینشن نہیں، نئے ویزوں کی۔ مگر مسئلہ ابھی جو کرنٹ ایشو ہے وہ فلائٹ کے حوالے سے ہے، وہ بھی وائرس کی وجہ سے۔ وائرس برطانیہ میں ہے اور سعودی حکومت نے، جیسا کہ پہلے کرونا کی وبا آیا تھا اور اس وجہ سے انہوں نے ویزوں پہ بھی کام بند کیا تھا اور فلائٹ بھی کینسل کی تھی۔ تو ہم دعا گو ہیں کہ جلد از جلد یہ مسئلہ حل ہو جائے۔ انشاءاللہ ان قریب ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آؤں گا اور اس پہ تفصیلی بات کروں گا۔ اس زمون چې څومره پښتانه رونه دي، نو د هغې دپاره زما قدرمندو ملګرو، بیګا د 12 بجو نه د شپې د سعودي عرب حکومت اعلان کړی دی او څومره بین الاقوامي فلایټونه دي د هغوی هغې کینسل کړي دي۔ ولې کینسل کړي دي؟ څه وجه ده؟ الله دې زمونږ د ټولو په حال رحم وکړي۔ په برطانیه کې بل یو نوی وایرس راغلی دی او د دغې یرې د وجې نه، د دغې ترهې د وجې نه سعودي عرب حکومت غواړي چې دغه وایرس سعودي عرب ته داخل نشي، نو د دغې یرې د وجې نه هغوی خپل بین الاقوامي فلایټونه کینسل کړي دي۔ مونږ چې به د کمې خبرې نه یریدو، بار بار به مینا کوله چې ملګرو تاسو خپلې ویزې زر تر زره ولګوئ او ځان ورسوئ، نو دا قسم مسلې بیا هم راتلی شي، بیا هم راتلی شي۔ په هر حال کراچۍ ایمبیسۍ کې چې کوم ملګري کار کوي، د هغوی سره رابطه وشوه، نو د هغوی د وینا مطابق نن هم نوې ویزې لګېدلې دي، په نوو ویزو نن هم کار جاري و، خو دلته اوس مسله د فلایټونو ده، فلایټونه بند دي، فلایټونه د یوې هفتې دپاره بند دي۔ الله دې نه کړي چې دا فلایټونه د هفتې نه زیات شي، 10 ورځو ته کي، بې میاشته کي، بې 2 ته کي، نو بیا به موږ ته هغه زړه ستونزه دوباره تازه شي۔ موږ دعا ګویو چې زر تر زره خدای پاک دا مسله حل کړي، خو ستاسو دپاره مې دا میسیج په دې ریکارډ کولو، دا ویډیو میسیج تاسو ټولو ته پته ولګي، ځکه چې بیګا د اعلان نه پس بیا ټلیفونونه هم زیات شوي دي او میسیجونه هم او مسنجر باندې ملګري تپوس کوي، نو غوښته مې چې یو ویډیو میسیج ستاسو دپاره ریکارډ کړم۔ ملګرو، بیګا د 12 بجو نه د یوې هفتې دپاره د سعودي عرب فلایټ د پاکستان نه کینسل دی۔ چا که ټکټونه م اخیستي، نو د خپلو ایجنسو والا سره رابطه وکړئ او د تلو کوشش مه کوئ، ځکه چې یوه هفته په دې باندې مکمل طور پر پابندي ده۔ انشاءالله مونږ به لایو کې بیګا چې راځو، زمونږ چې کوم پروګرام دی یوټیوب چینل باندې هم زمونږ لایو پروګرام 3 نیمې غنټې چلیږي، فیسبوک باندې هم چلیږي،
فضل وهاب سواتی زمونږ چې کوم چینل دی د یوټیوب په هغې باندې به موږ ستاسو سره تفصیلي خبره کوو او نوي چې کوم اپډیټ دي دغه به موږ تاسو له درکو او تاسو به د دې نه خبرو. به هر حال د کومو ملګرو چې ویزې په ایجنسۍ کې پرتې دي هغوی ته زه پیغام ورکول غواړم چې تاسو خپلو ایجنسو والا سره رابطه وکړئ او زر تر زره خپلې ویزې ولګوئ، هسې نه دا ستونزه زیاته شي. په لوی الله هم سپارم. الله